یاره زما په قربان ځان هم باران کې یاله زما ته قربان دی یاله هر کس مو خوشاله دی یاله ټول اسلام نه بره دی یاله پښتنو له پامینې کې یاله پښتنو له اتفاق ورکی او د مینې سبق ورکی یاله ته ما خاوند په بیمارانو کې راګیر دی تمہارے شفا ور کے بہت بد نظری استاد آمین بخیر آرے بارہ سوڑی رضی آرے بس جمیلې ډېر شرمان دی نور مې څه خوند پاتې نه دی شکر او ډېر فشر مې ډېر برتلی دی لالا خفه کېږه مو ټیسټونه دي بالکل صفا دي خو ډاکټر وایي چې کار روزګار به نه کوي او آرام به کوي بری ته سړی ته سړی خو مې دوه کاله تېر شو او انسان چې د کار وځي ارمان بچے شکر دس دے تر سیزرے دے نن نہ بد کٹ نہ فری صبح بہ رہے کٹ لالا دلا نه به خیر غواړم تاسو لږ آرام وکړئ او زه ځم چې تاسو له دوایې نه راوړم لالا هغه پیسې چې مدا تر اسپتال ته وړلې په خوان ته ختم زه ځم چې نور پیسې راوړم ته به اوس د دوایې لپاره ما نه پیسې غواړې وګورې ما سره پیسې مې سي نشته سلمہ دی خبرو ته هیڅ ضرورت نشته تمام اوس کې چې څه یې زما علیکم ټیکسی دی ولوکا اسپتال ته دی بوتلو ټیسټ نه دی ولوکړ او واپس ته ټیکسی کې راوست دا خرچ ډیر نه چوسه لنا دا وی بروړې دی زما د پلان په ځای دی تمام مشر رور دی مشر رور دی دی خدا مهرا چې میرا نه دی مالکانشتا بابی بابی زمارو دچا مختاری کا نہ دینا اور بیا دارو دل بندے دے او پستا خاونی سا خدمت کئی نو دا دا دو مینا دا زکا کی دا یا وہ مینا دا حدرا کھرے کے نا مشر و کشر پیجے نا بیا تال دا کیا در کڑے مشر بابی در سو پدھے انداز خبری کئی او دا انداز اتا چر سو نا شیخ ہو دلے دے چن نا مشر پیجے نی او نا کشر
ना रात ना चीप दुखपल रोल ना दवाई रोड़े शम खुद हर चैने भी किस्मता सुखता तार्यान्यम जे सुम्र पताना जेगम तुम्र शर्मेगम शर्मेगे बा हम तासी बा शर्मेगे पूरा पिंजल दस लाख रुपए मेरा बांधे श्वे अबे पलकूर दे रात गाना कर दे उस दे चीजू चिता कूर रात खाली की यारो कर्जदार है चाव जल्ले ते जवारे कर्ज दे हम पर जवारे के बेदर तब पूरा कोम یادن پدی زه باندی دست پرت کنم، اون دادی قرض ندی خلاصم. سرداریا. مراد خان زمادی یار لا صرف دی یوی اپتی مولت ورکے سم دی خو کدا کشرا دی یوی اپتی مولت ول ورکم ستا پہ سلا اصل ستر کو مشرا تو پہ جواب تکے خرج واپس نہ کو نو بیا براتا دخبل کول خالی کرے دیر خدا مادریا ستا دی یوی اپتی مولت سسی موارجو مازیہ لکا مراد خان پیسو تو میرا گجت تے رول لا دوائی اڑم ولی نادرا تو استا خاص تابیداریم زکا کہ تا ما قرض ما تا په وخت باندې واپس کی سمر دی پکار دی یو پینزا زرا زکا چې زلالا دوی ډیر گرانا دا خو زه خیر یو لس پر ذکر بو کی ډیر خدای نادرا داوال کی زو کو پای او تل دې خپل یار سره قبل کوا زما شکر دې باغې په څور دم نه درا پیسې به دې مان غوښتې وې یار اخر زما خو تاسو کرا ناسته دا او تو خو زما یار یار تا نه می سم غوښتې قادرا
ځکه چې ماته پته ده چې تا جواری بیرې لیدا. دا خو زما قسمت سپېره ده یار. زه ته ورشه لالا له دوایي واخله او ستا په ځای به دا 15,000 روپۍ مراد خان ته زه ورکړم. ځه ډېره مننه. مراد خانا اول چې دې کومه دیره شروع کړې ده هغه پوره که کنه؟ د کله نه چې مې دا کور لیدلی دی که نه، نو هغه دیره جوړول له خوند نه راکوي. مراد خانه، د دې نه خو خبرې که نه چې دا کور د چا دی؟ د هر څه نه خبر یم، او دا هم راته پته ده چې دا کور اوس د قادر د خور په نامه دی. قادر خپله خور ماجد له په دې شرط ورکړې وه چې دا کور به زما د خور په نامه کې. او ماجد خپل کور د قادر د خور په نامه کو، ځکه چې د هغه جنۍ سره یې ډېره مینه وه. کشره، مینه نه، مکمل عاشق وو، بی تباه وو، بی برباد وو. بی نه پرم دا وایي جمیلې د تینه خو ماله مرګ ښه دی مرګ. ګوره حسنه، دا څه خبرې په خوله مه راوله. الله تعالی ډېر ژوند درکړي او دا د الله امتحان دی. ته به ګورې الله په دې امتحان کې مونږ کامیابی. جمیلې، زه خپلې کور کې خپل ژوند چې تېروم نو د ماجد دپاره یې تېروم، که نه د سلما خبره ټیک ده. زموږ په دې کور کې هېڅ حق نشته دی، هېڅ حق نشته. د سلما پلار او ورور، د سلما رشته ماجد له په دې شرط ورکړې وه چې په سلما پسې به دا کور لیکئ. ځکه چې زموږ پلار یو و او میندې یو بیلې بیلې وې. زما مور مشره وه او د ماجد مور زما له پلار کشره ښځه وه. کوم کور چې زما پلار زما د مور په نامه کړی و هغه کور زما پلار د کاروبار دپاره خرڅ کو، او هغه کاروبار کې هغه ډېر لوی تاوان و. همدې غمه زما پلار د زړه بیمار شو او ټټۍ کې وفات شو. بس حسنه، دا سړې خبرې مه کوه. زه د هر څه نه خبر یم، بس خدای دوا کوم چې خدای دې تعالی او نادر له همت ورکړي چې دا له چېرته خپل کور واخلي. الله دې ستا خوله بخت ورکړي جمیلې. که رښتیا راباندې وینو د ما
ماجد او دارمان مینی ما په پوګي بیړه چولی امون ټول عمر په دې کور کې په یوځای تیر کو بشکه چې میرې نه یو خو په یو بل باندې ډیر ګران یو امون دی یو بل نه د جدای تصور هم نشي کولی بیاوالی خپای خپا منه تو باغ کور کې زمارو عزت نشتا تو نه په وړه وړه خبره به عزت کوي هر دې بچیا اصل ستاره مشه رول په دی لري یو خبر هغه سخت وو کې نو تو زره گزاره کو گزاره به تر کومه کوم باب جی پاج زما پروا کما او ضرور او درندار طرفداري زیات کوي اوره شرط سلمان رشتہ با حلو ماجد سے رکھو جو ماجد پل کور دا سلما پا نام کو ما ته پتا وا چې سبا به دا رونه زما د خور سره لانجی کوي الی کینه در لانجو بچیا دا ورش خور دې راغلی نه چرته کې شګ یوس مو سونه راوړه یلګه دا ورې نه ها ورشا ورشا سې خراوړه ورشا تیر سره لالا ها پدې کې وس زما څه قصور دی چې هر وخت تا په لات په نصیب کې قادریا شل کشوي زړه نیټه دې پوره ده اوس پاسا امون ته کور خالي کوا پورا د دې کور کې دی د دې د پلار په نامه دی کپلار ته پته ولګیدا نو د کور به بوباسي نو نه بستا په کار راشي او نه دد دومره وړه خبره نه ده عمریا پښتا میرا تا لیکل کړی دی وا دی ورېدو اوس پاسا او مخ کې شمون ته کور خالقه سردار جو نیټه ما ورکړې ده او د نیټې ته پوس پتی زکو او شل ځل مې پوه کړی چې دا زما خاص سړی دی او زما د خاص سړي سره په داسې انداز کې خبرې مه کوئ نو بیا ته راته ووایه مشره چې زما کرز با ما ته څوک واپس کوي سرداریا د ده په ځای به نه تا قرض زه واپس کوم ستا شل لک روپۍ ما ته را ورسېدې راځه قادریا ما سره چیزی زی نو بازو لبرازی اس پستا غفلا روم ستا کور پا من پسی لیکی روحا غا کور زما پا نامن ده زما دا خور پا نامن ده قادریا خور خوشتا ده کنا او بیا زو تاله یو کروڑ روپے در کو او شل لک روپے قرض دیم خلاصو خسوچ پیوکا سودا ده پیدی ده
کور دے دا پانزوس لکھ روپو دے او زدل پہ پورا یو کروڑ او شل لکھ روپے دے دا واخلا پورا یو کروڑ او شل لکھ روپو چے او ستا سرا دری میاشتے ٹیم پا دری میاشتے کے کور زما پا نامکا او پا دی چک کی چکم تاریخ دے پا آغی گیش کا او بیا مزے کوا مزے سودا منظور ادا سنگا سلوکم روزانہ زما دا کمرے نہ سنا سنے بیگی نن زما دا مارے نہ لزر بیٹھے بشو ہاں پھر دا تماشا بتا کر مے تر ماں مجھ سے بولا نہیں ہوں کہ میں بس سارا کمرے لگ رہا تو اللہ دی بولا دا بس کرا کے اسے فضل شور مکوا او بچے الزام ملکوا جما پکار کے اما گستی ما ویرا تا درو او برا تر چا سروینزا زما پورا پورا کیتی چتوی کی چا دختے خاطر گوندا نور مون مشر ما مون تو نہ بی غیر دنیو استار ان مارین ما راکو گتا سغلا نہ کڑے مستا چر سرو نا در بکڑ بابی بابی تمنگ الزام ملکوا مون ملکی دے شو خدا سی بھی پختو کار نہ چھکو ولے دا بھی پختو کار دا سو کرے دے بس ما یو پیسہ لو کر کیا بڑی کور کی تا سو ہے کیا بس نہیں اورے جگڑے نہ مین کوا مشرور لالا تو زمانگا مشا رو رے امانگ بتا پر تو لوم حکم پرینو خدای خبر لالا تو بدی کے واقع کل رہے خدا دی پر خبر و زمان دوم پر تعلق نشی خرابی رہے لالا تا خدا ما شنوالی نا کم اخ لگا ادیو پا زیدنا زم آتے والا پیچھر ادیو بیاس تاس پا کاوی اوکو ادیو کور تبا زہن نرازم نقادرہ دا کشرہ دا او زمان دا دیر روی دی ابیازو دسی خبر نہ کھا پکی گم ادا لالا تم نہ کھا پکی گا اور اس جاوی نہ کرا حال چر تا سیل در مانی گم کی قربان تے بو جما اور ہے در مانی وکرا ہاں لالا لڑو نا سر یار تا غصہ سڑک یار او بیا تا خزے تا ہوئی بے وقوف یار تاویلی ماویلی نالاوی حس کار نی یار قادر یار زو پیس نخوا پکی گم و دخپل رو پیس دیر خوا پکی گم ولی اغنا جوڑ انسان دے او خود خبر چستا خور تی دا کمی خبری بدل اخلی دما خور خواسی لیوانی دا دیر نسیتون مورت کلی دی چی دا خو یوی ندا ندیو قدر کوا بس اللہ دی مال دمرا وسرا کی چھے وڑو کے شانکور لالا لجوڑ کم چھے دا کسی ختم شی بس یار نور میں دی مزغو کار پر خودے ستا دا مزغو علاج دما سرشتا مریا
زما په دې یار باندې ډک دي ګرټ بس کا دا مازغی تولش ډیره ښه ده یارو بیمار پرې کور کې مخ کې نه مصالحه کوي بیا دې دی ولې موږ بل ته متاجه کوي ولې الله دې نکي لالا چې زه پتا څه بل چاته محتاج کوم بس نور زل په یګم بس تا کار ته ځه نه کیږي زه بخپل کار بخپل شو ورکم ورته دې چې مارا بیماری لالا ته مولې مار دې چې ته ډاکټر د کار کول نه منع کړې بیا اوسه تاسو چې ته خلل لالا ډاکټر ومن پوې کوم خبری مطلب دا دے نادر بلاول کمزور ہے کہ او بیا بہا بپور تزان رسے ہیں ہاں اگر چی ما کم اور کے غرزولے دے نن پہا غی اور کے باغا لکت شمی ولی شی زکا چی گٹ پتا وان کی ہو اخیر یو کروڑ روپو خبر ادا طبیعت میں ڈیر خراب تھے یار تا چی پرون کم چرس پا باس کلو آغا چرس بھی بکار دی او اے تو تا پیسو ضرورتی پیسے بدر کم نا سو ہے یار سب آس دخبل یار نا پیسے بارن اور یا سما یار لدہ خابیرو نشور کا او اے پورج با سگرٹا والا اور کا با ڈیر خدا قادریہ
پاور دعا کوم کہ اللہ تعالی شفا در کی دکا بیماری دی خراب شے دے ماما جی اللہ پگرب کے رکھ لیو اللہ دی نور خیر رکھے آمین اللہ بدی جگ جوڑ کی ولی چی علاج دے روان دے او دوایا نے ٹیمپ ٹیمپ پر ہان ورا رورا ہرا تو ہے اسا چلو شو اگا دو بے کار دے او شو کنا آ پورے وے ذرا اگلی دا یو رز بکی با ٹکٹ مو کیشی دا خوڑی را خبر دا انورا رورا و دا سی نا دوبای تلاڑ شی و بیا منگا خیر کی نا نا دا سو بولی حیروم یارا ماما جی یو گلی خو میتنے کی گی برا شپک میں اشتی پس زم کر رہا ہے برا بچیا دا دورا سڑے ما دا ہر انور کار لدی او مسوطن نردی او برا دا خبر دا دو پور اولور کر جنسان کون کم زی کنا نامرا بی خخ کاری ماما جی بلکل ٹھیک بھئی پختانہ خپلی لور کور کر ڈیر کم زی ولی چی خپلی زد پی گران زبا دا خپل پلار مثال در چا آغا تا زستم رم نینتو کم نو آغا راتوی چی پا ما بانی دا خپلی لور دا خور او با ما رامی لالا ادری کدوم را لریم ندا این ادر ولی دو برا وقت کو پتر جی چی ولی نا وقت کو چی تیار دا یا برا تا چی یخشی خبا بی جب یہ کرے تو ورزم بخبر سودا روڑم یہ میرے لورے منگ بہت لاڑ سو نا وقت رے او پورم خوش رے دا جی روٹے تم نہیں سارے گی تا چے خوس کے نبیا زکنا نہ بچیا من کو خبرو ماڑو چھو چے موقع ہوتا تا جنا جو دو چھو راش ازان اور بچ ماما جی ماما جی اے ماما جی دے یا سوزر
بابی زړه صادق وی نو الله پکې برکت اچي ټولې مسلې واری کی ته دې دا خپل کتابي خبرې نن سره سمبال کړې دا او بیا تاسې زمواري غستل نه دې پکار چې سبا انسان کو رکھو لین شي ته دې دا خپل بکواس بندا زما او زما د ورور په منځ کې باندې نه راځي ولې به نه راځم تا په یو ځل سما حق دې ځکه چې زستا خاصه خزا یې او خزا وسا د ځان نه راته مور ما جوړوا ورکه شه زماره سترګونه ورکه شه نما چې نه دې په خبرو کې وزن شته ای دون لوی کور وزن با ته څنګه وچت خپل بچو غم کا مالک الله دې الله दारू मारू नुस्ते खातिर वका यार मात इनकार मकवा तुम्र पैसे चुकवाड़ी पमाय दे करश पी उमाले दवाई रखे यार दवाई रखा पर नशे की कर्ज निकीगी नंदा ले दारू दर कोम या बखट ढेर पैसे राउडे न हलो पर दारू दर कोम उमरिया वरका वाले दारू वरका Ah!
نصیحتونه مکوا نه تاسو ګناه نشته دا ګناه د ماف ستاره چې موږ ته الله په جان دی کړه ده ته الله په جان زما
بس رندار بس تا دیر سوگی امون دی سوار جاتا امون تا هر پیور پخپل زرمان زمان لے بس خدا آگا پیور در زمان لے نور نور دیدا کور ام ستام بارشی میلے تغر راوات را نور زمان پلے کور کی رضا ختم شو نن زمین تیرا تران شو زنن کو جوندن مر شو جوندن نازا نن زمین دے ارمانو جنازا کور ہوئی جی چیتی خوشی آلشی نادر دنیا ته زما سرخ کته کو په نادر کې لږ هم غیرت وی کنه موږ به داسې در په در نه ګرځېدو الله رې چرې بې دره مګ ملنګ له یو در بند دیم در ازادي او دا تاسو خپل کور دی د نن نه پس به درته وسې رښتیا خبره مانا خپای زپخ پلو کړو خپې مانای
زتانا معافی غواړم ما معاف کا چې تمانه خپې خدا سخکاری چې مانه ټوله دنیا خپره کته وې زبدا سننا نه نه معافی غواړم زکا چې زتا سره ډیر مینه کوم د خپل ځان نه هم زیاته زتا په یو قانون هم خپه کول نه غواړم دغه شان وګوره په موسکا کې څومره ښایسته ښکاري خو خوشحالېږم ډېر بدرنګ ښکاري مګلی ټول عمر دې مال ډاډ راکړې او نندي نندي له صبر بدلو خپل مارچو ابي رواني وګ په شګو بندونو باندې نه جاری دي ما دې بدلا چې تر آزاد به وو دغه نظم کې تر لاړه کړې زما ستاره پر خاله کو زمد جنت پہ ایسی ہے تو ابھی آپ کو کور کے پیرشی وقت نا سمد جن لو اثر پایا تھا زمان چاہے اس کی رنشتا گلے سر دو لاکھ پہ پہ ہو رہا زی زکر چھے اولاد خوب پہ نصیب دے زمان پہ نصیب کی رنشتا خبر تسلیم دا اللہ دے اللہ کا تسلیم گلے من گلا درا لسره دی پاتې دي او تا تر اوسه پوری هغه کور زما په نام نه کو بل سره جو کې دې کار و نه کو یا به ما تخپل قرض واپس کې یا به خپل کور خالی کې اوس په سلس تا پلاس کې دا کزان نه لوي سړې جوړې او کزان سمګه ته ورځي سلاړ شاه بل سره کې دن زمن کار وکا خبر ہمارا پامان ماما جی زما خیال انور په دوبه کې زړه ولګی او بچے استاد د پاره ډیر خپه دی انور وای چې زما غا دکان حسن لالا ته والا کا
چې الله تعالی ولا ډیر پیسې دیړیا مزدوري ورکی الله لا په دکان کې بلک مصروف شي څنګه استاد مخې خزه بچی تاسو کپ لگا وای ټیم د منظرې زمانځل اوردو ډیر خوشاله خوشاله بنه کور راته یواز پاتې اورې کم شرط چې ماما جتا د واده نه مخ یې خو نه یې منل او کور ستا په نامه کړو اوس دا په حق کاغذونه عدالت را لېګلې دي او په دې ګوته ولګوا چې دا کاغذونه عدالت ته واپس یې سم او جمع یې کړو ماما جی نادر غم رالا زرنی والے دے دے خبر بدبخت ہو پر سال کی ہوئی شاباش نن دی وګټلو ور درې ورځې مخکې دی کار وکړو اوس درې ورځې غیب شا او درې ورځې پس پل چک دیش کا اصل اصل او مراد خان پا نام او مراد خان والا کروڑ او شل روپے Thank you.
دینه مخکی چې زه تاسو د دې کور نه په عزتای باندې وباسم خو خبر داوی چې په عزت خالی کوي مراد خانه مونږ دا کور تاسو ته په هیڅ قانون نه پریدو ولی چې دا زمونږ کور دی خالی غواړم خور کور خود خرچ کو لگے اور دے پس پتہ لگ پتی شے واسے نا کہ ما یار کے تا خو زما یار یار تا بول زیرو دے پیسو کے ستا پورا پورا صدا او کنے یار انسان نے جی دولت راشی نو یار دوست یار شی اے یو زلتی تا دولت زما لاس لے راشی نہ تا تا بدا پتہ ولے گی چه زد یار دوست سمرا خیال ساتم آو اشنا شتا بم پتا ولگی دا گزو او دا میدان بابا جی خاتری باسا نیتا یار مائی دوتا اوکا زی پا اتبار کیو حالا زخوی بے کورا کم خوزم دا چولے لی سم او خیرے ورطا کو ولی بنا خپا کیے گا ماں دیر بدو شو دیر خدا رہا تو ہویا چا سویل چرتا دے لالا سویل لانا بارتا پوسو کو چی مور میں چشوا مور تے نکا کر دیتا اللہ آغم پا مور بسے نکا کر اور من رکھتا چمن گلو بابا
بچیا تا ټول دل نه کوي ا ته دې زاد است چې کوله بچیا دې دې کوله بابي سویل خو ډیر خپل ما شو دا غنه بغیر به بنګ ژوند څنګه تیرو څنګه تیرو زبازیا مری دل نه په اختیار کې دي هېره یو زبر کوم نه زبازیا ته سلوکا سلوکا زبازیا ما دې دا بچې ته د کور مشرې په خپل هم همت وکا او کشرانو له حوصله ورکا زرا زو مریا راتخکاری جوړه روپۍ دې راوړې او خيار مرغې ګیریږي نه او چې ګیریږي نو بیا د دوانو خپو نه ګیریږي دوکې کړې کور در نه مولیکو او روپۍ هم در نه کړې بیم تلړم په کون کې یو روپۍ نشته مراد خانه لویا تو کدرا سره وکړه تا ته بده دې سزا سرور ملایږي سرور خمارا دوکه بازا فراڈی فراڈ او دوکه کول دا خو زمون زوړ عادت ته او بیا داسې پاسانا به یو کروڑ او شل لک روپۍ تخپل جیب ته واچې خپه عزت ته کور کاغذونه مونږ ته والکا ولې رورا تالا دس کیا شاباس ګړه دا ځا بلکار کو مړه ز کار کو به سکون ز دا شکار چې دا ټوله دنیا به یاد ساتي
مانا پرمانا بچیا مانا سمر پوکڑے چلی دی غلط اللہ رو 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 آخر سر دیو خور کرا سر دیو خور چیا خبره چې پردي سل کورونه به وران کړې خپل به یو جوړ نه کړې یو ولاړ ولې راځئ کنه گورم چپی بنی بدما رندر قدم دی در رضا ولاړ ولې خالی کا
شاباش بچو اما شرانو شاوی دی که داد ماشی پلی غاڑی لراشی پختانا چه هر سمر بیت باقا چی و بیا هم دخپل کو نغری تر آغن چی او اللہ نے دا پختانو دا اتفاق طول عمر ساتی آمین خبر خان ولا لا لا لا